د یادې راټولیدنې پر مهال یو شمېر ویناوالو د اسلامي امارت اړوند ادارو او ریاستونو کې د نوو کسانو د ګمارنې هرکلی وکړ او زیاتولی یې د دا ډول ازموینو له لارې وړ اهل او ریښتیني خدمتګاران د ولس او خاورې خدمت ته راوړاندې کیږي. دوی خوښي څرګندوله چې اوس په دولتي ادارو کې د واسطې پیسې او پیژندګلوۍ پر اساس ګمارنې نه ترسره کیږي، بلکې استعداد، تخصص، تعهد او وړتیا ته ترجیح ورکول کیږي. د عامه روغتیا وزارت څخه د راغلي پلاوي په استازیتوب د یاد وزارت د بشري سرچینو لوی ریاست د تعیناتو مسؤل محمد معصوم رحیمي وویل له دا ډول ازموینو یې موخه د یوې سالمې او کاري ادارې رامنځته کول او حقدار ته رسول دي. د ده په خبره د هیواد نورو ولایتونو کې هم په بېلابېلو ادارو کې ورته ازموینې روانې دي. پروسه هم د دې لپاره شروع کړې ده چې کار د اهل کار ته وسپارل سي. زیاتره ولایتو کې په ټول ولایتو کې موږ دا پروسه شروع کړې ده چې ټول خالي بسونه د علاقه د وزیر صاحب د هدایت په اساس باندې مرکز کې په ولایتو کې اداري او یا مسلکي بسونه ټول د آزاد رقابت له لارې موږ سیالۍ ته سپارلي دي او د خوست ولایت ولس ته دا ډاډ ورکوم چې هېڅوک به څوک د چا حق ونه خوري او حق به حقدار ته رسیږي. تعهد او تخصص چې ده لازم و ملزوم دی یو د بل ده. خوست کې د اسلامي امارت د یو شمېر ریاستونو مسؤلین هم د دې اقدام هرکلی کوي او زیاتوي دوی هڅه کوي چې ټولو ادارو کې خالي بستونه په وړ او فعالو کسانو ډک کړي. همدارنګه ډاډ څرګندوي چې د ازموینو بهیر پوره شفاف او د مسؤلو کسانو تر نظارت لاندې روان و چې پکې په منظمه توګه د درغلیو او فساد مخه نیول شوې وه. اصلاحات اداري او ملکي خدمتونه ادارې هدف ده مهم چې باید اهل کار ته وسپارل سي او دویم خبره دا ده چې د یو سالمه اداره رامنځته سي او خدای نخواسته آینده کې هغه اداري کارونه کوم نقصان او د نیمګړتیاو سره مخامخ نه وي. نو په دې خاطر دغه پروسه ډېره شفافه نو دلته د مختلفو شعباتو ګډون ولا سټونه پکې موجود دي چې ام ډي ډاکټران دي، امیرین دي، امبولانس دي او نرسان دي، د صحت امید مختلفو سکتورونو کسان دي پکې. نو کوشش مونږ دا وي چې په خصوص د افغانستان د اسلامي امارت په صحي سکتور کې ډېر پرمختګ وشي. ان شاء الله الرحمن امیدوار یو چې هغه کسان چې په خپل قابلیت سره د سیټ ګټونکي شي د دوی نه د ښه خدمت توقع لرونکي. د ازموینې ګډونوالو ویل دوی د بریا لپاره لازم تیاری نیولی او د ازموینې په بهیر کې هیڅ سره ستونزه او نیمګړتیا نه ده لیدل شوې. امتحان د شفافیت نه هغه نه موږ ډېر رضو یو، ډېر په شفاف ډول فورمونه جوړ شوي دي او ډېر په شفاف ډول د امتحان سره نه روانه. موږ د ټول پرسونل نه خاص کر د عامه روغتیا وزارت نه بیا د خوست عامه روغتیا ریاست نه ورسره ټول پرسونل نه ډېر منندوی یو چې داسې یوه صحنه موږ ته جوړه کړې ده چې په هغې کې هېڅ کوم اختلال نه لیدل. د یادونې ده چې له دې وړاندې هم د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو خپلواک کمیسیون له لوري ګڼ شمېر ادارو او ریاستونو کې خالي بستونو کې د ازادې سیالۍ له لارې ګڼ شمېر ځوانان او نور خلک ګمارل شوي.